السلام علیکم ویورز امید لرم چې ټول بخې روغ جوړ او خوشاله وي ویورز تاسو څنګه وخت هم په استریت لاړو او بیا دا غزین را روان شو کوم پیټه کې په چې د سپیشل چیو د پاره مونږ راځو پیټه کې په ته دلته به مونږ خښتا چې سکو دلته او انجوای کوو با او تاسو سره به شیر کوو نو چرته زیبا زموږ سمخ کې ویډیو جوهر قلندر کم چې د دیر تور موږ سره تعلق ساتي او ویورز دا و زموږ نه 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 ویډیو کم چې تاسو وکړه او امید لرم چې تاسو ډیر ښه انجوای کړی لاړو پیستری پول ته او بیا چې کومه دی موږ ټویټه کې پی ته لاړو چې یو مشهور ځای د چیو دپاره نو ډېر سپیشل چیو هلته چیم وڅکله او د هغې نه پس چې کومه دی نو واپس موږ خپل منزل طرف ته را روان شو او خپل زم چې کوم ځای و نو هغې ته را ورسېدو همدغه شان زموږ ویډیوګانې ګورئ لایک کوئ او ډېره ډېره مننه کوو ستاسو د لوی الله پامان.